सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैत्वानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी कलामिल मजीद। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ज़मार इस्लाम इज़्ज़तमंद मुसलमानान रुणो, अल्लाह रब्बि कायनात अज़्ज़ व जल सर ज़मा प कामिल ईमान खुशाल का। ननने दर्स द दुरूद शरीफ बारक के दे च दुरूद शरीफ यो अफजल तरीन आमल ले द सवाबुनो द अजरुनो द पार यो खैस्ता अमल ले। बल्कि कुरान अज़ीमुशान पर 20वां पारा और 56 नंबर आयात मुबारक के मौला करीम फरमाई इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। अल्लाह तबारक व ताला और द फरिश्ते पर नबी अलैहिस्सलाम बांदी दुरूद वाई। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ए मोमिनानो तासो हम पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुरूद और सलाम वाए पर सलाम वाइल सला। मौलाना ज़करिया साहिब पर फ़ज़ाइल दुरूद की डिक्री दी। अल्लाह तबारक व तआला ढेर हुक्मों पर कुरान करीम की दी, पर कुरान अज़ीमुशान की दी, लकमुज़, रोजा, ज़कात और हज और द ढेर अनबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम तारीफ़ुन हम पर कुरान अज़ीमुशान की कड़ी दी। खुवले पहिस यो अमल बांधे और पहिस यो हुक्म बांधे पह अमल कौलो के याद कम यो शख्सियत पर इज़्ज़त और एहतराम के खपल जान नदी शरीक करे मौला करीम। खुद सिर्फ दखपल महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बांदी दुरूद शरीफ द हुक्म फरमाइल पवाह के एदा फरमाइल दी चीज़ पखपल हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांदी दुरूद वायम और जमा फरिश्ते हम पहावी बांदी दुरूद वाई। नो द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो ढेर लुई इज़्ज़त और लुई शरफ दे तदी आयात मुबारक पर शुरू के लफ्ज़ द इन्ना रागले दे और दादा ढेर जोर द पारा दे यानी माने दादा चिदाकार बेशक बेशुबे ज़रूर की अबुल पकी सल्लूना मज़ारे दे चिद हमेश गिरे द पारा यानी हमेश द पारा दाराजी दा मालूम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांधे
د الله تبارک و تعالی او د فرښتې همیشه درود وایي. نو درود شریف یو افضل ترین عمل دی، د ثوابونو یو عظیمه مجموعه ده. انسان ته ور باندې ډیر اجر او ثواب ملاویږي او انسان ور باندې د ګناهونو نه خلاصيږي، د انسان درجه ور باندې بلندیږي، د انسان په عمل نامه کې ثواب او اجر لیکل کیږي. عبدالرحمن صفری رحمت الله علیه مبارک لیکلی چې حضرت جبرئیل علیه السلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړو. حضور پاک ته عرض وکړو چې کله زه الله تبارک وتعالی پیدا کړم نو 10,000 کاله په ما باندې داسې تیر شو چې زه نه پوهېدم چې زه څه وکړم. نو بیا ما ته د دې نه پس یو آواز وشو چې یا جبرئیل علیه السلام، نو زه پوه شم چې زما نوم جبرائیل علیه السلام دی. نو ما په جواب کې لبیک اللهم لبیک وویلې، یعنی چې زه حاضر او تابعدار یم. یا الله تبارک و تعالی زه حاضر او تابعدار یم. الله تبارک و تعالی نے تو فرمایل چې زما پاکی وایا. نو ما 10,000 کاله د الله تبارک و تعالی پاکی بیان کړه. بیا راته حکم وشو چې زما شان بیان کړه. نو 10,000 کاله مې د الله تبارک و تعالی شان بیان کړو. نو د دې نه پس بیا راته حکم وشو چې زما حمد او ثنا وایا. نو جبرئیل علیہ السلام فرمایي چې 10,000 کاله مې د الله تبارک و تعالی حمد او ثنا وویلا. نو د دې نه پس راته ما ته عرش عظیم الشان ښکاره شو، یعنی عرش عظیم ښکاره شو او په عرش عظیم باندې مې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکل اولیدل. دا نوم ور باندې لیکل شو، دا کلمه دا مې اولیدله. نو ما د الله تبارک و تعالی په دربار کې عرض وکړو چې مولا کریم دا محمد صلی الله علیه وسلم څوک دی؟ دا محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څوک دی؟ نو الله تبارک و تعالی راته فرمایي چې جبرائیل علیه السلام کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما نوی پیدا کرے نو ما بتا ہم نوی پیدا کرے، بلکہ نوار سپوگ میں جنت او دوزخ میں ہم نو پیدا کرے. یا جبریل علیہ السلام پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی درود اوایا. نو چې فرشتي ور باندې درود وای نو دلته جبرئیل علیہ السلام ته مولا کریم وې چې ته په حضور پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایا. نو ما 10,000 کاله قربان پتا باندې درود ویلې. نو الله په درود وای او فرشتي په درود وای. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چې په ما باندې درود ویل هر نکړې، نو که چا په ما باندې درود ویل هر کړل نو دنه به د جنت لاره هیر شي. بل حدیث پاک کې محبوب علیہ السلام فرمایي چې حضرت جبرئیل علیہ السلام ما ته د عرش عظیم نه आवाज وکړو چې الله تبارک و تعالی تاسو ته فرمایي چې چا د وړاندې ستاسو نوم ذکر شي او پتا باندې درود او نوایي نو دا کس په جهنم ته داخليږي. دا کس با جهنم ته داخليږي چې څوک د چا په مخ کې ستاسو نوم مبارک واغستی شي محمد،
نو صلی الله علیه و آله وسلم به ورسره وایي. محمد رسول الله نو صلی الله علیه وسلم به ورسره وایي. د حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې اوس مال د الله تبارک وتعالى طرف نه پیغام رالو او راته فرمایل چې ستا کم امتی پتا باندې یو ځل درود وایي الله تبارک وتعالى به ور لس نیکه اولی کی په عمل نامه کې او لس په ول ګناهونه معاف کی او لس به ول درجه په جنت کې اوچت کړي. دا د یو کرت درود ویلو سره دونه فضیلت دی. که یو سړی یو انسان یو زنانا یو نارینا سل کرت درود پاک وای نو سونه ثواب به ملاویږي. 200 ځله وای نو سونه ثواب به ملاویږي. 500 کرت درود پاک وای نو سونه ثواب به ملاویږي. خپل محبوب پیغمبر باندې درود پاک ډېر ډېر وای ځکه حضور پاک په یو ځای کې مونږ هیر کړی نیو نو چې حضور پاک نیو هیر کړی نو امت لم پکار چې خپل محبوب پیغمبر هیر نکړي او پاغه درود پاک ډېر وای. تفسیر مظهری کې دا حدیث مبارک نقل کوي د حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې څوک په ما باندې لس زلا په سبا کې او لس زلا په بیگا کې درود وای ان لس کرته سحر درود وای او لس کرته د ماښام نه پس ان ماسختن په ما درود وای نو پورز د قیامت به زما شفاعت بیا مومي ان زبه شفاعت کوما زبه په سخت ورځ باندې شفاعت کوم چې بس بل لاس ورکون کې بسوک نوي او زبه دغه امتی له لاس ورکوم دغه امتی سره به امداد کوما ولی په دنیا کې ما سره محبت کړي نو په آخرت کې د تل د میزان سره به په د سره محبت او مینا کوما او د شفاعت بکوم. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ناستم چې یو سړی راغلو سلام یې وکړو رسول الله مبارک د سلام جواب ورکړو دغه سړی مخ ځلېدو مخ یې برېښنا کوله رسول الله مبارک ځان سره نږدې کینولو هغه سړی چې خپلې خبرې د رسول الله مبارک سره وکړې نو واپس لاړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایي چې یا ابوبکر رضی الله تعالی عنہ دغه سړی له په هر ورځ د ځمکې د ټولو خلقو برابر ځان له نیک عمل پورته اسمان ته ځي نو ما عرض وکړ چې څه وجب باندې رسول الله مبارک او فرمایي چې کله سبا شي نو ما باندې د ټولو خلقو په شان ځان له لس ځله درود وایي نو ما عرض وکړ چې ها کم درودی پاک دی کم درودی پاک دی چې هغه ویل کیږي چې د ټولو خلقو ویلو په شان درود دی چې خلق ټول په حضور پاک درود وایي هغه نه اجر او ثواب د ته په دې باندې ملاویږي دا کم درودی پاک دی. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک راته فرمایل هغه درود پاک دا دی اللهم صل علی محمد النبی عدد من صلى من خلقك وصل علی محمد النبی كما ينبغي لنا ان نصلي عليه وصل على محمد النبی كما امرتنا ان نصلي عليه. دا درود پاک دی. ہاں اللهم صل على محمد النبی عدد من صلى من خلقك وصل على محمد النبی كما ينبغي لنا ان نصلي عليه وصل على محمد النبی
कमा अमरतना अन नुसल्ली अलैहि। दा दुरूद पाक हुजूर पाक सदीक अकबर से तो खोदलो। नो हज़रत सदीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुबारक फरमाई कि रसूलुल्लाह मुबारक बांदे दुरूद वैलु सरा गुनाहुन महव कीगी और सलाम पर द गुलाम आज़ादुल न बेहतर दे। इन सलाम वर बांधे हुए तो द गुलाम आज़ादुल उम्र अजर और सवाब मिलावेगी। अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु ने रिवायत दी कि रसूलुल्लाह मुबारक चे पोरस द क़यामत ओ फरमाए चे पोरस द क़यामत रसूलुल्लाह मुबारक ओ फरमाए चे पोरस द क़यामत में मा ता आगा खलक ढेर नज़दीवी कि सुख पर दुनिया के पमा बांधे दुरूद ढेर ढेर वाई। नो दुरूद शरीफ वैलो सला ढेर गुनाहुन ख़त्मीगी और अजर और सवाब पे ढेर मिलावेगी। दाबल हदीस मुबारक और रसूलुल्लाह मुबारक ओ फरमाइल रसूलुल्लाह मुबारक फरमाइली दी कि सुख पमा बांधे पहाड़ औरस के जर जल दुरूद वाई नो तरहागे पोरे चरद प बदन के सावी और दे कला ब्या वफात शी और दा दुरूद पमा वईलीवी अल्लाह तबारक व तआला बदा सड़े दा इंसान दा जनाना दा नारिना जन्नत दाखिलवी और दा कब्र दा अजाब न बदी महफूजवी दा दुरूद शरीफ पर बरकत बांधे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि।